سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست ما یوټیوب چینل ته دا زموږ او ستاسو د جاوا سکرپټ د کلاس دېرشتم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په فنکشنز باندې کار کوو چې یاره په جاوا سکرپټ کې فنکشنز موږ او تاسو د څه مقصد لپاره استعمالوو او په دې باندې به دا یو فل کلاس وي فنکشن څه شی دی د څه لپاره استعمالوو او څنګه کولی شو یو فنکشن جوړ کړو نو لومړی راځو دې خبرې ته چې what is a function یو فنکشن دی څه شی یا فنکشن خپله دی څه شی ګورئ a function is a reusable block of code دا چې دی یو reusable block of code دی یعنی داسې یو کوډ دی کوم چې موږ او تاسو کولی شو چې دوباره هم استعمال کړو designed to perform a specific task د څه لپاره موږ او تاسو ډیزاین کړی یا جوړ کړی د دې لپاره تر څو موږ او تاسو په دې باندې یو مشخصه ټاسک یو مشخصه کار څه شی کړو ترسره کړو instead of writing the same code again and again د دې پر ځای چې موږ او تاسو یو سیم کوډ بار بار یا دوباره ولیکو we can place it inside a function موږ او تاسو کولی چې همدغه کوډ په یو فنکشن کې واچو and execute that function whenever we need it او دغه فنکشن execute کړو چې کله هم زموږ او تاسو ورته ضرورت شو راځئ زه تاسو ته یو عملي مثال درکوم فرض کې زه غواړم چې څه شی پرنټ کړم console dot log کې زه غواړم دلته پرنټ کړم فدا محمد خاکسار دغه پرنټ کړم خو دا زه یو ځلې نه پرنټ کول غواړم موږ او تاسو لوپ موضوع هم ویلو لوپ موضوع جدا دی فنکشن هم همداسې یو موضوع دی زه غواړم همدغه لس ځلې ولیکم نو دې لپاره به زه راځم او لس ځلې به همدغه console dot log او بیا به دننه ورته فدا محمد خاکسار لیکم دا به بیا ما سره پرنټ کیږي او تاسو که چیرې وګورئ دلته کوډ هم زیات شو موږ سره ګورئ هماغه کوډ یو ځل کوډ دی بیا بار بار موږ تاسو شی کړی دی لیکلی دی نو د دغه مقصد لپاره ته کولی شي چې همدغه خپل چې کوم کوډ دی بلاک آف کوډ دی دا په یو فنکشن کې دننه واچئ او بیا یې بار بار چې کله هم څه ورته ضرورت کیږي استفاده یې کړئ ګورئ په جاوا سکرپټ کې چې کله موږ او تاسو فنکشن استفاده کوم think of a function like a machine او فنکشن ته د یو ماشین فکر وکړئ لومړی دی څه شی کوي input the function receives the data input اخلي یعنی زموږ او تاسو ډیټا څه کوي ریسیو کوي اخلي ځان ته دې نه وروسته پروسس کوي the function performs an operation فنکشن چې دی یو عملیه اجرا کوي output the function may return as a result او په output کې به زموږ او تاسو فنکشن د result په شکل کې څه کیږي ورښودل کیږي ګورئ لومړنی بل موضوع موږ او تاسو سره دا دی چې why do we use functions ولې موږ او تاسو functions استعمالوو د دې وجه څه شی دی چې موږ او تاسو څه شی کوو functions استعمالوو نو ګورئ تر ټولو لومړنی وجه او مین وجه چې کوم دی هغه د کوډ reusability دی write code once and use it many times یو ځلې کوډ لیکي چې کله دې هم ورته ضرورت شي بېرته څه کوي استفاده کوي دویم organization divide a large program into smaller tasks یو لوی پروګرام چې ته کوم دی کولی شي چې smaller tasks باندې وویشي په لنډو tasks باندې څه کوي وویشي بله موضوع موږ او تاسو سره د readability دی function names can clearly describe what code does د فنکشن نومونه څه کوي موږ او تاسو ته کلیرلی دا ډسکرایب کوي یا تشریح کوي چې زموږ او تاسو دغه کوډ څه کوي څه ترسره کوي بله خبره د مینټیننس دی fixing code and one function can fix every place where it is used فرض کړئ یو کار تا ترسره کړی او په دې کې مشکل راغی ایرر راغی او دا کار تا ترسره کړی په خپل کوډ کې لس ځایه یا شل ځایه نو ته چې اوس دی فکس کوې ته به هماغه شل ځایونو ته ځې او دا کوډ به فکس کوې که چیرې تا فنکشن اخیستی او یو ځای کې به دې فکس کړی او نورو ځایونو کې خو تیار یوازې رن شوی و هلته کوډ نه و لیکل شوی نو کار به دې ډېر اسانه کېږي بل موضوع موږ او تاسو سره د ټیسټینګ دی ټیسټینګ small functions are easier to test and debug او واړه فنکشنونه دې لپاره هم اسانه چې موږ او تاسو ټیسټ یې کړو یا یې ډیباګ کړو نو دغه وجې وي یا موږ او تاسو سره دا چې کومه وجې وي چې ولې موږ او تاسو فنکشن باید څه کړو استفاده کوو بل موضوع موږ او تاسو سره دا دی چې creating a function څنګه کولی شو یو فنکشن جوړ کړو نو دې موضوع ته هم راځو
ها creating a function the function جوړول the basic syntax of a function declaration is دغه بیسیک لاره چې کوم دی د فنکشن د ډیکلیئر کولو دا دی لومړی به تاسو راځئ ګورئ لومړی به تاسو فنکشن کیورډ دلته څه کوئ ذکر کوئ فنکشن کیورډ چې کوم دی دی مهمه دی دا زموږ استاد جاواسکرپټ دا وایي چې دا کس څه کول غواړي لکه څنګه چې موږ تاسو یو ویریبل جوړو نو موږ تاسو بلټ یا وار یا به هم موږ تاسو کانسټ نه استفاده کوو نو فنکشن چې کله جوړی لومړی به ته فنکشن لیکي او له دې نه وروسته به دلته راځي فنکشن نیم یعنی د فنکشن نوم به دلته ذکر کوي او فنکشن نیم نه وروسته دغه دوه قوسونه چې په دې قوسونو کې موږ تاسو وروسته خبره کوو چې په دې کې دننه هم څه وجه دی او ولې موږ تاسو دا قوسونه اچوو او له دې نه وروسته به تاسو دغه براکټس اچوئ د براکټس کې دننه کوډ ټو ایگزیکیوټ هغه کوډ چې تاسو غواړئ چې ایگزیکیوټ یې کوئ راځئ په عملي ډول یې ګورو چې څنګه کولی شو یو فنکشن کریټ یا جوړ کړو نو د فنکشن د جوړولو لپاره ما تاسو ته ویلی چې لومړنی کار چې باید تاسو ترسره کړئ هغه دا دی چې تاسو دلته ولیکئ فنکشن چې دا یو کیورډ دی چې دا باید حتما ولیکئ دا خو یو خبره شوه دویمه موضوع په دې کې دا دی چې تاسو باید له دې نه وروسته ورته د فنکشن نوم ولیکئ فرض کړئ زه د فنکشن نوم چې کوم دی ګریټ ورکول غواړم صحیح شو له دې نه وروسته قوسونه واچوئ او دغه براکټس واچوئ اوس په دغه براکټس کې دننه چې کوم کوډ تاسو لیکئ دا هغه کوډ دی چې دا به ایکسیکیوټ کیږي نو زه ورته یم چې console dot log او دلته لیکه چې hello JavaScript دغه ورته یم چې دلته څه کوه ایکزیکیوټ کوه نو فنکشن خو زموږ استادو جوړ شو او دی ما سیف هم کړ خو که چیرې زه اوس هم راشم او دلته په کنسول کې وګورم ما سره به هیڅ هم موجود ونه اوسي ګورئ کنسول کې موږ تاسو سره هیڅ هم موجود نه دی نو اوس موږ تاسو راځو یو اهم پارت ته یو مهم پارت ته ګورئ لومړی خبره خو دا ده this creates the function فنکشن دی درته جوړوي but it does not execute it yet مګر اوس یې نه ایگزیکیوټ کوي او دا یې نه ایگزیکیوټ کوي صحیح ده یوازې تا فنکشن جوړ کړی ایگزیکیوشن چې کوم دی یا کالینګ د فنکشن دا چې دی بیا یو جدا پروسه دی to execute a function کله چې ته غواړې یو فنکشن ایگزیکیوټ کړي we call it by writing its name followed by parenthesis موږ تاسو د دې نوم لیکو او parenthesis هم ورسره څه کوو لیکو فرض کړئ زه غواړم دغه ګریډ په نوم فنکشن دی ګریډ په نوم یو فنکشن دا کال کړم نو زه به ورته لومړی فنکشن لیکم بیا به دغه پیرنتیسس یا قوسونه او اینډ کې به یو سیمی کالن ورته اچوم نو دغه طریقه ده اوس ته راځئ چې کله فنکشن کال کول غواړئ د دې نوم پیرنتیسس یا قوسونه او اینډ کې سیمی کالن اوس ستا فنکشن څه شو کال شو اوس چې تا سل ځلې هم دا فنکشن په کار وي دلته فنکشن نوم لیکه صرف دا به تاسو سره څه کېږي رن کېږي هم د دې ضرورت نشته چې ته دغومره کوډ بیا بار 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 ولیکې سمه ده بخښنه کوئ زما چې کوم هغه دی چای پیاله دی هغه مې هم څنګ ته ایښی دی نو کله چای هم څکو نو یو پاس رامنځته کېږي بخښنه کوئ بل موضوع موږ تاسو سره د فنکشن with multiple statements دی کله چې یو فنکشن موږ تاسو غواړو چې په یو فنکشن کې multiple statements یعنې د یو څخه زیات statement جوړ کړو نو دا کار هم موږ تاسو کولی شو او په دې کې هیڅ مشکل هم موږ تاسو سره نشته دی فرض کړئ زه غواړم یو داسې فنکشن جوړ کړم چې هغه ملټیپل پیرنتیسز ولري لومړی فرض کړئ زه راځم یو څو ویریبله جوړوم لیټ د یو ویریبل جوړوم د نیم په نوم او زه په دې کې نیم سټور کوم از ا سټرینګ فدا محمد خاکسار دا یې ما سټور کړ او له دې نه وروسته زه راځم لیټ ایج په نوم یو ویریبل جوړوم او په دې کې زه 19 لیکم او اوس راځم console dot log کې زه ورته یم چې my name is او دلته زه یو کاما اچوم او سپیس او دلته زه ورته همدغه خپل ویریبل کال کوم صحیح ده and I am
او دلته ورته لیکم and I am او دلته ورته زه خپل ایج چې کوم دی څه کومه لیکم. نو ګورئ my name is فدا محمد خاکسار and I am 19. زه فدا محمد خاکسار یم او زه د 19 کالو یم. نو تاسو کولی شئ یو داسې فنکشن هم جوړ کړئ چې هغه ملټیپل پارنتھیسز یعنی د یو څخه سوري ملټیپل سټیټمنټس ولري. صحیح ده؟ نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي. له دې نه وروسته په روان درس کې به انشاءالله موږ او تاسو بیا په فنکشن کې دننه په پیرامیټرز باندې کار وکړو چې هر څنګه موږ او تاسو کولی شو په یو فنکشن کې دننه د پیرامیټرز نه هم څه وکړو استفاده وکړو. نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي. دا اوس زموږ او ستاسو د جاواسکرپټ 30م درس انشاءالله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. تر بیا د خدای په امان ښه وخت.